د اخر زمانه پر انسانانو 15 آفتونه. حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې یو وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته خطبه راکوله، په هغه کې و فرمایل: ای د مهاجرینو ټولنې، 15 داسې خویونه دي چې د هغوی په اړه زه له الله تعالی څخه پناه غواړم، او زه یې ډیر اندېښمن کړی یم چې کله په تاسې کې پیدا شي. اول دا چې کله په یوه قوم کې بې حیایي خپره شي، نو پر هغوی طاعون، وبا او داسې نوي او رنګارنګ ناروغیانې مسلطه کیږي چې د دوی پلرونو او نیکونو یې بیخي نوم نه و اورېدلی. دوهم دا چې کله په یو قوم کې په ترازو او پیمانه کې خیانت پیل شي، نو پر هغوی قحطي، گرانی، مشقت او ظالم حاکمان مسلط کیږي. د ترازو او پیمانی مفهوم ډیر وسیع دی. دا هم د پیمانی خیانت دی چې دوهم نمبر مال د اول نمبر مال په نوم خرڅیږي، یا خریدار ته د یوه شي وعده ورکړل شي خو په مقابل کې تر هغه کمزوره شي ورکړل شي، یا مثلا پر یو ټیچ معیاره شي باندې د لوړ معیاره شي مهر ولګول شي. خلکو ته دا په فکر کې ورکول کیږي چې د دې معیار د هغه بل په څیر لوړ دی، او داسې نور په سلګونو خیانتونه. چې کله دوی داسې خیانتونه شروع کړي، نو پر هغوی قحطي، ګراني، مشقت او ظالم بادشاه هم مسلط کیږي. دریم خوی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وفرمایا چې کله په یو قوم کې زکات نه ورکول کیږي، پر هغوی الله تعالی باران بندوي. سلورم دا چې کله یو قوم د الله تعالی او د هغه له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کړی تړون مات کړي، نو الله تعالی به پر هغوی یو اجنبي دښمن مسلط کړي چې د هغوی مال به بیل حق ځینې اخلي. پنځم دا چې کله د واک او قدرت څښتنان د قرآن کریم پر قانون فیصله نه کوي، او د الله تعالی لخوا له نازل کړو احکامو سره مینه او محبت نه لري، نو الله تعالی به د هغوی په منځ کې نفرت او جنگ جګړې واچوي. کتاب افضل الحکایات، اول جلد، صفحه نمبر 231 او 232.